موبايل لګیا ده نیمه شي. دا هغه غو ته کنه هغه نه موبایل پس نه لري کې. هغه نه پس یو منټ پس راغی ویډیو سٹارټ تا کنه. بالکل سوال نه موبایل یو منټ پس راغی ها. هغه شي نو ساکيبه چې کله شي چته نو بیا نه نه ای بوټا ویډیو کې راغلی وختي سیم بوټان او سیم بوټان یو منټ پس خو بوټ نه بدلی دي نه مخ کې چرومبي کم نه باندې سکے. هلته ولاړه هلته ولاړه جمع ده. ها بالکل جمع ده. خدا ګوره دلته یو بوټ ګوري مشر سړی دی سپینه ګیرې ده شوده بچی دا ولا چې خوشل برای ده صبر وکړه خوشل بریا او دا موبایل هم جوړه شي وخت نه وي اسی نه ولې شکل ښکاری به که خاصه فاو کنه خبر یې غونه کیده کال ته کیس کوي یو ټکی رښتګا نه مرسته کاځه بس پریګره بیا به مرزي خیر دې راځي ځه مرسته اشی په وړو وګسینګا یو شو دا سو جوړ شو درې ما جوړ درې درې دا څلور ورځې دا څلور ورځې دا یو خبرې خبري او خو یې کړل دا چې ګندې ها خپل هغه خپل دادی پرې دا خپل ګوره یو په وړ دی او یو چې ګندې اچوای شو نامی تک پل سایی دم معلوم نه چه دم ها پاک پاک بوده ده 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 ویڈیو ها حیطابات یو گروپ تیغه که اور که ما ها گروپو نویس را خدیر دی ها و خب پا مانا اوز بیه پیور میلر که پتانه که تصویر اولی بیسی اولا چه پا پیدو که اور بچه پتی بیدی آو آو توڑی دنیا مجبوری بارا ها او اتو دا سرائر تجی کلیف تجی جمع مخالفت زی یو منټ صبر وکړه دته بار سوق دی ما سره بهر یو کې مدغه بند کړ